إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم محترموا عزت مند مسلمانان ورونو زمنگا موضوع هغه متعلق د البيع المحرمه هغه بي چې هغه په شریعت کې حرام دي او دارنګا د اخستلو او خرڅولو احکام ورونو دا ډیرو امور مهمونه چې مسلمانان ټول ورته ضرورت لري او د انسانانو زندگی په هغه باندې روانه ده هغه بیا او شرا ده یعنی اخستل او خرڅول بازار ته منډی ته د کاروبار ځای ته تلل دا اخستل او خلصول دا یو داسې مسله ده چې اهل جاهلیت والاو هم دا کار کوي او مسلمانان او مؤمنان هم دا کار کوي د جاهلیت په زمانه کې به بازارونه و ذلمجاز عقاز مجنا داسې نور میلې او بازارونه مشهور و نورونو مسلمانان دې ته ضرورت لري چې هغه بیع او شرا او تجارت وکړي دا د امورو د روزمره زندګۍ نه یو حصه ده او دین اسلام کې د انسانانو د ضروریاتو او د زندګۍ تیرولو ټوله احکام هغه بیان شوي دي نو یو د بیع او د اخیستلو او خرڅولو احکام دا هم په دین اسلام کې د دې پوره وضاحت شوی دی او دین اسلام کې د خبرې ته اشاره ده مسلمانان لکه څنګه چې علم د عبادتو حاصلوي د قشانتی فکر دی چې علم د معاملاتو حاصل کی ځکه کده یو انسان معامله اخستل خرڅول کاروبار په ناروا او حرامه طریقه سره چوي نو دا د انسان په عبادتو باندې اثر کوي ځکه شریعت کې ډیر داسې نصوص موجود دی چې یو څوک حرام خوري او حرام مال حاصلوي د غی عبادت مالا نه قبلی د دې وجې نه چې کله نبی صلی الله علیه وسلم مبعوث شو او د مسلمانانو هم د اخیستلو خرڅولو بازارونو ته ضرورت پیښو نو اولنی الله رب العزت د سورت بقره دایت کریمه نازل کی چې لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم تاسو باندې گناه نشته دی چې تاسو ولټوي فضیلت او مهربانی د رب طرف نه یعنی مال او اسباب ولټوي الله رب العزت انسانان ته دا اجازه ورکړه چې تاسو ځان ته رزق طلب کړئ او مال ولټوي دا په دې خاطر باندې چ یقینا الله رب العزت خو ګوره رازق دی رزق ورکوونکی دی خو انسان به اسباب استعمالوي لکه اوس الله رب العزت انسان له اولاد او بچی ورکوي خو د دې لپاره سبب هم ذکر کړی چې سړی نکاح شرعي وکړي واده وکړي د یو ښځې سره نو الله به ول اولاد ورکړي د الله طریقه په دې باندې جاری ده داسې نشي کېدلی چې یو سړی دې واده نه کوي او د بچو دعوه دې کوي چې ماته دې الله بچی راکړي دسم الله رب العزت د رزق وعده کړي الله رب العزت انسانان له رزق ورکي الله بهترین رزق ورکوونکی دی
خود دې سره سره انسانان تم دا ویل شوی دی چې تاسو اسباب استعمال کی، کاروبار وکي، تجارت وکي، اخستل او خرڅول وکي. نو اخستل او خرڅول او حلال مال ګټل دا په دین اسلام کې د دې حکم دی. نو ځکه الله فرمایي چې یا ایها الذین آمنو، اے د ایمان والاو، تاسو خپلو منځونو کې په باطله او په حرامه طریقه سره د یو بل مالونه مه خورئ، الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم، مګر دغه د یو بل مال چې خورئ دا که په طریقې د تجارت سره وه او د یو بل نه رضامندي پکې وه نو بیا صحیح ده. نو د دې آیات نه معلومیږي چې رزق او تجارت کول، اخیستل خرڅول کول دا په شریعت کې جایز عمل دی، الله یې حکم کړی دی. بلکې الله رب العزت دا هم فرمایلی دی چې کله دې عبادت وکړي حتی د جمعې په ورځ باندې هم، چې اذان وشو کاروبار به بند کړي، خو چې کله مونځ وشو نو بیا لاړ شه کاروبار وکړه، اخیستل خرڅول وکړه او تجارت وکړه. فاذا قضیت الصلاة فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله، سورة الجمعه لسم نمبر آیت کې الله فرمایي کله چې د جمعې مونځ ادا کړی شو نو بیا لاړ شي، منتشر شي په دې ځمکه کې، د الله رب العزت نه فضل او مهرباني طلب کړي، یعنی رزق ځان له طلب کړي او اخیستل خرڅول وکړي، کاروبار وکړي، ګټه رزق ځان له وګټي. سورة نور کې الله فرمایي داسې مؤمنان دي چې نه مشغولوي هغوی لره تجارت او اخیستل خرڅول د الله د ذکر نه. نو مطلب دا دی چې عبادت او بندگی کوي په خپل ځای باندې، خو تجارت هم کوي، اخیستل خرڅول هم کوي. او نبی صلی الله علیه وسلم په خپل زندگی کې د دې اخیستلو او خرڅولو د بیع او د شرا د دې خپل ډیره نگرانی کړې ده چې څوک د شریعت نه خلاف کار ونه کړي. نو ځکه دا موږ وایو چې مسلمانانو له دا پکار دی چې معاملات، اخیستل خرڅول، د دې احکام او علم هم ځان ته حاصل کړي، دا د قرآن او حدیث نه ثابت دی چې په حرام کاروبار کې واقع نشي. نو ځکه زموږ دپاره دا موضوع چې د بیع المحرمات او دارنګه احکام د بیع، آداب د بیع او د بیع معنا، دا ټوله به بیانول موږ ته منتخب شوي دي، او دا به بیانوو ځکه دې ته د مسلمانانو اهم ضرورت دی. ډیر مسلمانان به هغه ښه د الله عبادت او بندگی به کوي، لیکن په کاروبار او بیع اخیستلو خرڅولو کې به حلال او حرام نه پیژني، نو حرام کاروبار کې به اخته وي، خپل ټول عبادت په دې باندې څه کې ضایع کی. نو ځکه د حدیثو په کتابونو کې غټه ذخیره د اخیستلو او خرڅولو د بیع او شرا چې د دې متعلق ورد شوې ده. د فقهاو کتابونو کې دا یو مستقل بحث ته کتاب البیع، او حدیثو کې هم د اکثر کتابونو کې دا بحث چې کتاب البیو. نو معلومه شوه چې دا د بیو مسله او دا موضوع دا هم د مسلمانانو دپاره یو اهمه، یو ضروري او داسې مسله ده چې یو مسلمان ته خلاصېدلی نه شي، او هر مسلمان ورته ضرورت شته دی. نو شریعت کې چې دې دپاره کم ضوابط مقرر دي، کم آداب مقرر دي، کم قوانین مقرر دي، او کمې بیې حرامې دي او کمې حلالې دي، د دې تعین او د دې زده کول د ټولو مسلمانانو وجیبه او فریضه ده. موږ وویل چې نبی صلی الله علیه وسلم به خپله د بیو نگرانی کوله، د هغو اشراب به کوي. یو حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم یو ورځ بازار ته راغی، چې وی کتل یو سړی غنم یا طعام خرڅوي. رسول الله سلام ورته وفرمایل دا طعام داسې و چې بره وچو او لاندې دنه چې پټ چې هغه لوند و. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله په دې غنمو باندې لاس ور دننه کوي نو هغه لوندوالی محسوس کوي. اے طعام خرڅوونکی، داسې دی چې بره وچ او لاندې لوند. هغه ورته وویل چې اصابت السما، باران پې شوی او باران اوبه ورسېدلې دي. رسول الله ورته وویل اے داسې دې نه کوله چې هغه لانده دې بره کړې وای چې خلکو لیدلی وای، ځکه هر هغه چا چې خیانت او دوکه وکړه په بیه کې فلی سمین نه، هغه زما د ډلې نه دی، زما امتی نه دی. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو پیغاماتو کې د دې خبرې پوره وضاحت او بیان کړی دی،
او د هغه باطلو بیعونه چې کم جاهلیت والا وبکولې د هغو نشاندهي هم کړې چې د هغو نه مسلمانان ځانونه وساتي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د جاهلیت والا بیع ټولې حرامې او ممنوع ګرځولې دي چې کومه کې ضرر و کومه کې غرر او دوکه وه او کومو بیو کې جهالت او ناخبرتیا وه. او مسلمانان او مؤمنان د دینه منې کړی شوي دي چې بیویو محرمونه به ځان ساتئ. هغه بیو چې هغه منه وي هغه حرامه وي نو د هغې نه به تاسو ځان ساتئ. نو دا یو څو خبرې وي د بیې اخیستلو د اهمیت متعلق. دې نه وروسته مسلمانانو اول د بیع معنا لغوي او دویم د بیع معنا اصطلاحي او د دې نه وروسته بیا آداب د بیع او بیا نور احکام د بیع چې راځي هغه به انشاءالله موږ بیانوو خپلو مسلمانانو ورونو ته چې زموږ مسلمانان ورونه پې خبر شي. محترمو، بیع اول لغوي معنا، بیع په لغت کې څه ته وایي؟ مقابله د یو شی د بل شي سره په طریقې د معاوضې سره، یو شی بل سره بدل کې معاوضه کې تاله سمن یا روپۍ در کې یا بل څه په معوض کې در کې. نو بیع څه ته وایي؟ مقابلة المال بالمال، بعض علما دا تعبیر کوي د بیع لغتن، یا مبادلة المال بالمال، ابتاع خرڅول، شراء اخیستل. لیکن دا بیع او شراء دا داسې الفاظ دي چې دا د یو خپلو کې سره ضدان دي. بیع او شراء دا خپلو کې سره ضد دي. په لسان العرب چې د لغت کتاب دی هغې کې دا بیان شوي دي، البیع ضد الشراء، بیع دا د شراء ضد دی، بیع خرڅول، شراء اخیستل. خو سره د دې نه چې بیع او شراء دا د یو بل ضد دي، لیکن په یو بل باندې اطلاق هم کېدلی شي. عرب وایي بعت الشی، دا معنی هم کولی شي چې اشتریت الشی، دا معنی هم کولی شي چې ابیعه، خرڅ مې کوي. نو بیعان چې خلک وایي، کله کله وایي بایعان، نو بایعان نه مراد څه یا بیعان، دا بایع او مشتری دواړه مراد کېدلی شي، اطلاق یې په دواړو باندې کېږي. نو بیع دا اسم د مبیعې دی، کوم شی چې ته خرڅې، او دارنګه بیعات هغه اشیا چې هغه خرڅیږي په تجارت کې. نو ځکه عربو کې او لغت کتابونو کې دا مشهور ده چې بیع او شراء اگر که ضد دي، لیکن یو په بل باندې اطلاق کېدلی شي. د بیع اطلاق په شراء، د شراء اطلاق په بیع. او که فرق یې د دواړو، نو بیع معنی خرڅول، شراء معنی اخیستل په عربی کې. مختار الصحاح نومې کتاب د لغتو کتاب دی، هغې کې راغلی دي باع شی، خرڅول د شي، یا اخیستل یا خرڅېدل، معنا څه ده؟ شراءه، اخیستل. د بیع اطلاق په شراء باندې شوی دی. یا خلک وایي باعه، معنا اشتراه، دا معنی هم کېدلی شي. نو دې وجه نه اهل لغت فرمایي چې لفظ د بیع او د شراء دا د هر یو اطلاق په بل باندې کېدلی شي. د بیع اطلاق په شراء کېږي او د شراء اطلاق دا په بیع کېږي. نو ځکه علما فرمایي چې دا الفاظ مشترکه په منځ د معانی او متضادو کې دي. معناګانې ګوره جدا جدا دي، الفاظ مشترکه دي خو د معانی او متضادو په منځ کې، ځکه خپله معنا د بیع خرڅول او د شراء یا اشترا اخیستل دي. نو هر هغه څوک چې هغه خپلو کې اخیستل خرڅول کوي په وخت د عقد کې، دوی باندې اطلاق د بایع هم کېږي او د مشتری هم کېږي. یو سوچ په بل چا باندې څه خرڅوي، دوی باندې اطلاق د بایع هم کېږي او د مشتری هم کېږي. بایع هم ورته ویلی شي د هر یو ته، او دارنګه مشتری هم ورته ویلی شي. یو بل باندې چې دی هغه اطلاق کېدلی شي. لکه قرآن کې هم په خرڅولو باندې اطلاق د شراء شوی دی. لکه د یوسف علیه السلام د ورونو باره کې راځي وشروه بی ثمن بخس، هغې د خپل ورور خرڅ کوي په هغه کوټه پیسو باندې. شروه په معنا د بیع سره شو، خرڅ یې کوي، معنا ایباعه. عرب یې ټولو مفسرین معنا دا کوي. لیکن دومره خبره ده،
کله چې یو بائع ووای چې بعتو، نو دغه نه مراد دا وي چې خپل دغه مبیع می خرڅ کړه او دا مبیع می ولا ورکړه، او چې مشتری ووای نو دغه نه مراد دا دی چې سمن می ولا ورکړه، پیسې می ولا ورکړي، نو ځکه هغه ته به مشتری او دته به بائع ویلی شي. په مصباح المنیر نومې کتاب د لغتو کتاب دغه کې دا راغلی دي، و اطلاق کیږي په هر یو د دغه متعاقدینو کې چې د یو بل سره عقد کوي چې دا بایع دی. ولکن اذا اطلق البایع فالمتبادر الى الذهن باذل السلعه، لیکن چې کله اطلاق د بایع وشي نو ذهن ته زر دا خبره راځي چې مراد تر څو هغه څوک دی چې مبیعه او دا سلعه یې ولا ورکړي. سلعه د مبیع ته وایي چې کوم شی خرڅوي، هغه ولا ورکړي، که هغه مال وي، که هغه صابون وي، که هغه کتاب وي، که هغه ګډ وي، که هغه چیلی وي، که هغه توام وي، او د بیې اطلاق په مبیع باندې هم کیدلی شي، ځکه بیې مشتق ده د با نه. با اصلا دې ټول واضح ته ویلی شي، نو دلته بیې ځکه ورته ویلی شي دې بیې ته چې هر یو د دې متعاقدینو نه لاس روږدی چې خپل سامان راوالي چې دا بل نه واخلي، ابل لاس روږدی چې د خپل هغه سامان عوض راوالي چې پیسې یا بل څه دي، نو ځکه دې ته څه وایي؟ بیع ورته ویلی شي. دا هغه وجه تسمیه شوه، باع دې واضح ته ویلی شي. نو په بیع کې هر یو انسان لاس ور اخلي دغه بل نه، خپل مبیع راخي او ابل مقابل کې سامان یا عوض ورکوي، نو ابل هم ورته لاسونه ورکوي، نو ځکه دې مسلې ته څه ویلی شي؟ لغت په لحاظ سره بیع ورته ویلی شي. او دارنګه په دې بیع کې مصافحه هم کېدلی شي، په وخت د بایع کې لاس ورکول کېدلی شي. اکثر عربو کې به دا قانون چې یو بل سره به سودا کوله نو یو بل ته به لاس ورکوي، نو ځکه بیع ته څه وایي؟ صفقه، صفقه الید بالید، یو د متعاقدینو نه ورکوي دا یو خپل لاس هغه بل ته، دا یو خپل لاس هغه بل ته ورکوي. نو ځکه په استقرا سره دا خبره ثابته ده چې علما فرمایي بیع چا ته ویلی شي؟ د بیع اطلاق دا په مبادله باندې کیږي، بدلول د یو شي په بل باندې. او دارنګه علمانو دا خبره هم ثابته ده، لپس د بیع او د شرا هر یو چې راواخلي دغه اطلاق کیږي په هغه چې په هغه بل اطلاق کیږي، یعنې د بیع اطلاق په شرا کیږي، د شرا اطلاق په بیع باندې کیږي. نو دا الفاظ مشترکه معنی متضاده دي، لیکن د فقهاو فنیز باندې بیا دې کې تخصیص شته دی. بایع یا بیع هغه باذل السلعه ته ویلی شي چې مبیع ورکوونکی وي، او شرا چې ته ویلی شي باذل السمن ته ویلی شي چې سمن ورکوونکی وي. نو اصل لغت کې مبادلۃ المال بالمال دا بیع ده، لغتا دا اصلي د لغت معنا ده د بیع. دا خو هغه د بیع یا د اخیستلو خرڅولو هغه لغوي معنا وه چې مونږ خپلو سامعینو ته ور وړاندې کړله چې بیع په لغت کې څه ته ویلی شي، د هغه وضاحت مو وکړي، او دارنګه د بیع اهمیت مو بیان کړي. د بیع اصطلاحي معنا او د بیع آداب او باقي نور مسایل به په آینده پروګرامونو کې انشاءالله کوو. تر راتلونکي پروګرام پورې د الله په امان.